داس یو ګنا نم خبر کم چې هغه د زنا نه هم بد ده، هغه د شرک نه هم بده ګنا ده، هغه د دنیا د زیاتره ګناهونو نه بدترین ګنا ده. که چېرته دا ګنا تا وکړه، ته ته هیڅ خلاصی نه لري، حتی که تا الله هم وبخي. اوس په دې باندې ستا ویښته ودرېږي چې دا څه رقم ګنا ده چې زه یې وکړم چې ما الله هم وبخي، بیا هم دې زه خلاصی نه لرم. دا باید موږ ټول وډار کړي، دا باید زموږ ټولو وجود کې یو قسم غمغال جوړ کړي. څه چلو شو هغه ورونو د بل چا ته ضرر رسوي. موږ دوه قسمه حقونه لرو، یو حق د الله دی او حق د ناس دی. متاسفانه په خصوصا زموږ په جامعه کې د حق الناس باندې موږ صفر پروا لرو، د چا په مال باندې پرواګیر نه یو، چا ته بد خبر باندې پرواګیر نه یو، د چا شخصیت سے بد ویل پرواګیر نه یو. حتی موږ په ده باندې فخر کوو، سخت چال مو ته ورکو، څه رقم ومې غولو ایس پوی را باندې نه شو. سبحان الله، اعوذ بالله. ته په دې نه پوهېږې چې ورځ د محشر ته به یو مسکین او فقیر انسان یې. راشه تا ته زه ووایم، که ته چېرته د بل چا ته ضرر ورسې، که هغه ترخه خبره هم وي، که هغه د مال اغستل هم وي، که د هغه شخصیت ضرر ژورول وي، که د هغه کور ته په بده سترګه کتل وي، په ورځ د قیامت تا سره کې څه کېږي یا ورور؟ ځان پوهې که تا سره څه کېږي، ځکه دا جدي مسله ده. که ته الله وبخي، بیا هم نه یې خلاص. په ورځ د قیامت ته به ډېرو نیکو اعمالو سره راشي، لیکن تا ته به کس ګوري، تورې شه پلانکی راشي، ما پسې بد ویلي وو، زما نه حق خوړلې وو، زما پیسې نه وي راکړې، ما نه قرض اغستو بیا نه وو راکړي، ما باندې ظلم کړی دی. ته چې کله راشي او تا نه به خپل نیک اعمال اخلي، تا خلاصېدل نه لري. تا چې کوم نیک اعمال لري، د هغه ظلم په دل کې به تا نه خپل هغه نیک اعمال اخلي. چې تا سره بیخي نیک اعمال نه یي، بدبخته انسان یې، نو تا ته به هغه خپل بد اعمال درکړي په بدل کې. دا په غیبت هم دی، که چاته حتی غیبت یې وکړي، دا کار تا سره کېږي. نو چې دا دونه جدي مسله ده، دا دونه درنده مسله ده، بیا ولې موږ دونه سپکه نیولې ده؟ چې نن نه پس د چا به احترامي، د چا مال حال خوري، والله چې بدبختی او تبعی سمخه. او دا کافی نه ده چې تا چاته بد رسولی، سوک دې زورولی دی، چا باندې ظلم کړی. حتی بعضې وخت کې خلک خودکوشیانې کوي. ما ته خپل یو هلک راغلی او ډېر درد نه خبر داده چې ما باندې خپل کاکا وړیتوب کې تجاوز کړی دی، او اوس اولادونه هم لرم خو هېڅ خوشحاله نه یم، اوس غواړم خودکوشي وکړم. ایا دا به ښه نه وه چې دا کاکا یقلن یو وخت کې راغلی چې زما وراره زه ما تا باندې ظلم کړی دی، زه تا ته حاضر ناست یم، ووایه چې ته ما سره څه کوې، زه ته حاضر یم، وژنې مې هر رقم چا باندې کوې ته حاضر یم. یقین کو چې هغه بخو. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بهترین انسان په دې دنیا کې، هغه په شان دې قدم نه دی ایښی، هغه خپل د مرګ نږدې ورځو کې راغی بیرنوتو چې یا معشر المهاجرین، یا صحابه ټول باندې آواز وکړو، اے مهاجرینو، اے انصارو، ټول باندې آواز وکړو که ما چاته څه تیزه خبره کړي، ما چاته ظلم رسولی، سبحان الله، ظلم یې نه رسولی چاته، هغه راپاسیږي. رسول دی الله، څومره مهم خبره، رسول دی الله، عادي سړی نه، رسول الله، نبی الله. او دا خبره کوي چې د مرګ نه مخکې ما معاف کوي. او سبحان الله، خلک وایي چې یا رسول الله، تا چا ظلم رسولی دی؟ او قصه اوږدي نه غواړم، هغه بحث وکړم. لیکن لنډه موضوع مې دا ده ورور، الله سبحانه وتعالی قرآن کې وایي په سورة نساء یو سلو شپاړسم آیات کې چې الله هیڅ ګناه نه بخي، هر او ګناه بخي، فقط شرک نه بخي. لیکن که ته شرک وکې او توبه وباسې، الله کېدای شي تا وبخي، الله به دې وبخي. لیکن د چا باندې ظلم چې تا کړی، د چا مال دې خوړلی، چا دې غیبت کړی، چا دې بد ویلو زره دې رسولی، هغه به ته نه فقط چې الله نه بخنه غواړې، هغه سړي نه به هم بخنه غواړې. د هغه سړي د هم معافرت غواړي، ته څوک پرې هغه ته هم بخي، بیا انشاءالله ته خلاصېدی شي. ورونو خویندو، که چاته م ظلم تکلیف رسولی، لاړ شي هغوی نه بخنه غواړي، والله کې به کم شي، بلکې الله به درنه خوشحاله شي او ښایسته ژوند به لري. او نن نه پس زر دفعې فکر وکوئ، د نه مخې چا پسې بد ووایي، حتی یو کمنټ څه وایي.
د چا مال اخري د چا ماشوم ازار کوي د چا خزه بده ګوري چا د دوکه ور کوي دا دي جدي مسائل نو دا ډیر جدي ونی سي هم درم چې الله دې موږ ته همت نه راکې چا نه منګه مال اخرو خصوصا د غریبانو مسکینانو چا ته ضرر رسو او الله دې موږ ته معفرت وکي او خلنم بخنه غواړو چې څوک چاته من زر رسولي ام دا اوس لاړ شي او ان شاء الله بد باندې عمل وکوي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.